قاعد كسي ورا لا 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 كنا خينا تشوفهم بس كينا يراني كينا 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 يا كينا ورا كينا سرا كينا استو يا ورا سرا كينا استو تنشن مال دي والتملو قال لك كينا كانا وزينا وإلك وركينا كان زبو هلو زي كان هلو ياخد هلو عفاي هلو زا زا هلو زا هلو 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 ودي نو اللي خاطر غرزوا لك اصلا زور لا زور زور لا خبره لا ورا وشتي نشي خبره ورا يو جي بي سار شي كان دي بس تا دي غاڑی نه کوس شي څنګه کوس شم گو ده شاتره غاڑی اوخي جو صحیح ده کنا به فکر اشا تاسو راشه زات غاڑی دروم بسوکانی هو اخي لا دام سيد دام سيد دام سيد دام سيد تگر زوا تگر زوا تگر زوا دري كورته وزير راشه صرف تو مان چلا دم بس راشه هلو برادر تگر زوا تگر زوا هلو هلو بدا كورون دي گندل تو درگه د اخي طرف تو كور دل تو بس نه ستما چم ويلو يس برو يس برو اي ام سپيكينگ هاو ار يو دوينگ اوكي يو داي اور نات داي يو dont فايت اوكي dont فايت راولا راولا زورلا راولا نو اوار راولا راولا بل گاڑے تو پس جاتا نور کسانو گاڑی دې په شاته پی ڈی جی راځه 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 دولا ملټری بیس ته راځه شاته کسان دي اواز درځي زما او واو راځي راځي ته راځه کسان راځي دولا راځه کسان راځي راځه لا لا دلته لا لا دي خرابې رانه کنه یار هغه سره ګړ هغه ګړ نه کوشه ده خرابې خان تر راځي راځي دوه مولا نه اکړي دي انور را با کو کې یو سره کیم دے یو دی کور تر راغ ما بس راشه ګور دی کور کنه بر کور تر راړو بر کور تر راړو دی مارک دی لوکیشن دغه پینش کنه نه دغه پینش کنه هاو ار یو ډوینګ ټینګ ګور استی لکه زی ډیمیج کوم دی کور راشه ما نه ټیک دی لکه دا می سو وښتو پتا نه لګی نو اپشن راغه و می وښتو کم ذکر ہے کم ذکر ہے کم ذکر ہے کم ذکر ہے زور لدا غزم کو کور کے دیار دے خورا شی دا ہن ڈز کی دا سنگ چن لدا پسرا غل لمن دا سبق واسطے یارا ولا ما بٹن بر لگا ول ڈز و اپشن ناراضی دے سو سو کم او زو دا پر دا بچا ایم سو لدا ور سرا ما تر سره غاب شن ناراضی رډ زواغه یو کس په کینې چې ملټری ته بلارډ شو مړه یو کس په پاتره یو کس په پاتره نه مړه بنو کشته یو کس په پاتره وی وخام خو وی په نظر خو ناراضی په نظر بنې یلم کوم راځه بیا راځه چې بس بیا زو کنه ملټری لړ نه شو که پسانو وته نه نه هم دا نو دلته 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 ورزو دا نو وسای دا کنه وله मेरा बटन बदलो मैं यार ना लो ना शेयर ज़ोन की ऊंची वाली लो तलब योर फास्ट तो स्टेप में सर आ रहा है टिप दा दे चे 40 नमूना बन लिखो बस चे चार नंबर सर नंबर लिखो बस ना सिक्स सिक्स वाला पकड़ दे कना فیض خان لکه ما چې ویل چې کوشش پوره کوم چې کمنټ ټول کور شي او چونکی ستاسو کمنټ دومره زیات دي نو ماشا الله نو هغه یو دوه پکې مس کیږي کېدای شي ستا شوي حبیب الله سیف څه شو سیف راشي دي اوس تا وګوره یو کمنټ ویلې 16 کمنټ رال زمونږ لالا زنده آباد بالکل زنده آباد مخکې مور دی ښه مخکې مور دی یو سایډ نه پی پک وخوالي ګاډی سایډ ته کړه ګاډی سایډ ته کوي ګاډی راته خراب نه کړي بچا زه ګاډی سایډ ته کوم زه سایډ ته کوم بچا بچا بالکل دا شار زمانہ څنګه مې شو یو عزیز بوتمان صاحب سلام څنګه تاسو خرابي وو بدلتا جی روم برابر خرابي سو یو سی تقریبا ماته پته نشته خو ریال دورو یو ډالر چې تقریبا 90 ریال راځي
چرتا لاڑا